وړ بیا شرغلاس خبرونه ته او زموږ کوم سپانسر د شرکت میوجات امید بهار چې هغه یوازینه اولنۍ جوس په افغانستان کې خبر د افغانستان چې هغه د تازه میوه څخه جوړیږي او دغه میوه د افغانستان د مختلفو ولایتونو څخه راوړل کیږي او دغه میوه په وجه چې د جوس جوړیږي نو په زرهاو باندې تقریبا د شلو زرو نه زیات د کانان چې دی هغه نه د میوې اخیستل کیږي او په زرهاو نور کسان چې دی په مختلفو کارونو باندې په دې شرکت کې مصرف دي یعنی بیروزګاری نه خلاص دي دا د شرکت پروسه میوې میوجات امید بهار ښه بیا دغه کامیابی چې دی خپل وطن ته تر سره کوي ورسره چې دی لبنیات چې کوم دي چې پاږی کې شو دی قیماق او پنیر دي هغه راځي هم دغه یو شرکت نوې خلاص کړی چې تاسو زموږ په میز کې په شپاسخانه کې هم ګوري چې قیماق او شودی او پنیر دوی د کمپنی پراته دي او دغه هم دی د خپل داخل د افغانستان نه چې دی اخلي نه باندې نه هیڅ یعنی د ملک نه باندې هیڅ کار وته نه کیږي ټول کارونه دلته کیږي او دغه یو وجره چې په دې شرکتونو کې ټول افغانان خپل ځان ته د حلال روزي پیدا کوي او ګټي ښه او دا هم درته وایم چې دوی دغه د امید بهار دغه کار چې دی خپل هواته افغاني تولیدات جوړي یو خدای چې افغانان چې دی اغه ته کار زمينه مسايده ده بل دا چې زموږ د افغانستان یعنی افغاني روپی چې دا هغه پورته ځي اکونومي کرنسي چې زموږ افغاني کومه ده هغه پورته ځي نو دوی څخه یو خاص تشکری ز خپل هم په دې باندې کوم چې امید بهار زما ماشومان ته ځکه دا بندر کې څومره ماشومان راځي دا زما د خبرونې ماشومان دي اغه ته همیشه تو فر علي ګډي راځي ته مننه او نن چې زموږ د خور سره مرسته وکړه او بنیاد بیا چې کوم دی بیا فاونډیشن چې هغه دلته کوم دا بيوز خلک راځي لکه زموږ خور کوي چې فرشته راغلي او ارمان چراغلی او هغه سره مرسته وکړه هغه څخه ډیره زیاته مننه کوم سیلاب سره څخه ډیره زیاته مننه کوم چې دومره مصروفیت کې هم خپل ځان را رسوي او سیلاب پر سر د خوا چې تاسو کوم نغدي مرسته کوي د موږ د افغانانو سره لاس نیوي کوي تاسو څخه ډیره مننه او اوس هم ناهید جان راغلی ده چې موږ تاسو ته یو قصه وکړي صحیح ده ناهید جان السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو الله جل جلاله دې وکړي چې ټول خوي د صحت او د عافیت جامې مو پرتنوي نو زه تاسو ته غواړم یو داستان وړاندې کوم چې د دې داستان سر دا دی چې یو زوی او پلار زوړ پلار یو زوی و چې غوښتل یې خپل زوړ پلار چې ډیر کمزوری و د ماښام د ډوډۍ د خوړلو لپاره یې هوټل ته بوزي نو دې زوی خپل پلار واخیست او آماده یې کړ د ځکه ډیر کمزوری و کله هوټل ته لاړل نه د هغې ملګري هم ورسره راغلي وو نو ټول ناستې د ډوډۍ په خوراک کې شروع کړه نو کله چې خوراک شروع کړه د هغې پلار دونه کمزوری و کله به چې ډوډۍ خوړله هغه میدګي به یې په ځان تویدله نو ټول خلکو هغې ته کتل نو د هغې نه یې ډېره کرکه کوله ورته کتل به یې نو هغې خپله ډوډۍ سمه نه شوی خوړلی ځکه ډېر کمزوره وه ټولو خپله ډوډۍ بس کړله او په شا شول نو دا زوی هیڅ هغې ته یې فکر نه کاوه خپله ډوډۍ خوړله او هیڅ د خپل پلار په دې کار باندې ونه شرمېده نو کله چې ډوډۍ آخر پای ته ورسېدله د زوی خپل پلار له لاسه ونیوه او د تشناب ته یې بوتله د هغې کالي ورپاکل جامې کمیس یې هغه څه میدګي چې په کالیو باندې ورتوی وه هغه یې ترې پاکه کړه د هغې عینکې برابرې کې او د هغې ویښتان یې هم ورګومنځ کړل کله بیرون چې راووتل په دې هوټل کې ډېره چوپا چوپی و خاموشي وه ټول خلکو هم دې هلک او زوړ پلار ته کتل نو په دې اسنا کې ګرسون راغی او بیل یې ورکه د ډوډۍ چې دا ستاسو بیل دی هغې بیل راواخیست او بیل یې ورته څیرې کړ ورته یې وویل دا تهدید او دا بدنامي ماته بس ده نو کله چې دا خبرې وکړله نو یې غوښتل چې د هوټل څخه بهر شي نو دې خلکو چې ډېره خاموشي وه یو زوړ سړي د شانه راغږ کړل زویه تا شاته څه پرې نه ښودل هلک ځواب ورکړ نه کاکا جانه ما هېڅ هم نه دي پرېښي ورته ویې ویل زویه ته بیا هم یو سوچ وکړه تا څه پرېښي دي ورته ویې ویل نه ما هېڅ هم نه دي پرېښي ویل خی زه به درته ووایم تا شاته یو لوی عبرت پرېښود دغې بچیانو ته چې خپل پلارونو ته څه رقم درناوی وکړي
نو د دې قصې پایده دی چې زموږ پلار هر رقم می پلار می پلار مو وی یا مور وی موږ باید هغه اندازې غوی سره درناوی او کومک وکړو چې څومره موږ هغه سره هغه ته درناوی او کومک وکړو موږ د هغه یو قطره شو دی هغه مور چې راکړې دی غو حق نشو ور پوره کولای نو په موږ باندې د مور او پلار ډیر زیات حق دی ډیره مننه ډیره مننه او هم دې سره خبرونه پای ته رسیږي اوس هم خبرونه تاسو اورئ چې په نړۍ کې په افغانستان کې څه کیږي نو لوی الله مو مشه شپه په خیر د الله په امان